أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ګورئ نن زموږ ټاپک څه دی؟ ریجن اینڈ لینګویج. اوس ریجن اینڈ لینګویج ویلی څه ته شي؟ که تاسو چېرته دا سیټنګ چینج کول غواړئ، لکه ګوره دلته دا سیټنګ مې خوښ نه شو، یا د ټایم چې کوم سیټنګ دی دا مې خوښ نه شو، یا دلته د انګلیش زبان مې بالکل خوښ نه دی، ما ته اردو زبان پکار دی، پښتو زبان پکار دی. نو دا سیټنګ به تاسو کوم ځای نه کوئ؟ ریجن اینڈ لینګویج ته کلیک کوئ. ریجن اینڈ لینګویج باندې چې کله تاسو په ریجن اینڈ لینګویج باندې کلیک کوئ نو تاسو سره به دې شکل کې دا ډایلاګ باکس راشي. په دې ډایلاګ باکس کې پهلنی آپشن مونږ سره دی فارمیټ. اوس فارمیټ دا مطلب دا دی چې تاسو دلته کوم ډیزاین راولئ، دا ګړۍ به کوم شکل کې راولئ، دلته چې کوم ډیټ دی دا کوم شکل کې راولئ. نو لاندې دلته اگزامپل هم درکړی دی. اوس تاسو شارټ ډیټ چې کوم دی دې ته شارټ ډیټ ویلی شي. دا وګوره دا به دې ډیزاین کې چې کله تاسو دا سیټنګ سلیکټ کړئ یونایټډ سټیټ والا، چې کله تاسو لانګ ډیټ سلیکټ کړئ، ګورئ لانګ ډیټ به تاسو دې ډیزاین کې چې کله زه کرسر راولم برې لیکلي دي که نه اکتوبر 12 2017. شارټ ټایم به دې ډیزاین کې، لانګ ټایم به دې ډیزاین کې. اوس که ته چېرې دا ډیزاین زما خوښ نه دی دلته راشئ او بل ډیزاین والا، دلته میرا ماله پښتو ډیزاین پکار دی نو تاسو پښتو ورکړئ، اپلای کړئ. دا وګورئ پښتو ډیزاین به راځي. پښتو ډیزاین به تاسو کوم شکل کې؟ دې شکل کې. که ته چې ما ته اردو سټایل پکار دی بیا دلته لاندې راشئ اردو والا وګورئ، دې ځای کې وګورئ اردو به تاسو دې ډیزاین کې راځي که چېرته تاسو اپلای کړئ. نو چې کوم فارمیټ هم خوښ یم که فارمیټ والا دې ځای نه څه وکړئ سلیکټ کړئ. دلته مېر دا انګلیش په صحیح نو موږ دلته رالو دې ځای نه هم سلیکټ کړو انګلیش. خو کوم انګلیش؟ دا یونایټډ سټیټ والا چې کوم انګلیش دی دا والا وګورئ دې ځای کې دا دی، دا وګورئ دا ډیزاین به راځي. که دې نه بعد وګورئ ډیټ اینډ ټایم فارمیټ دی، شارټ ډیټ دی، دا شارټ ډیټ ویلی شي. دا چې کوم دی ام نه مطلب من دا، ډي نه مطلب ډے دا، وائی نه مطلب ایئر دی. اوس دلته وګوره دې ځای کې منث پهله دی، بیا ورپسې ډے ده، بیا ورپسې ایئر دی. که ته چې دا ډیزاین مې خوښ نه شو دا ډیزاین والا، اوس وګورئ لاندې دې ځای کې که زه اپلای کړم تاسو ګورئ ښه پهله ایئر شو، بیا ورپسې څه شو؟ منث، بیا ورپسې ډے. دا ډیزاین د خوښ نه دی چې کوم ډیزاین د خوښ بس دې ځای نه سلیکټ کوه. دلته دا ډیزاین بس لانګ ډیټ دې ته لانګ ډیټ ویلی شي. دا وګوره برې چې لیکلي پټۍ باندې که دا ډیزاین د خوښ نه دی نو یو ډیزاین والا دی دا ډیزاین دی راځي. اوس وګورئ په دې کې به منث مخکې، بیا ورپسې دا تاریخ، اخره کې به ډیټ. ښه ټایم دی، شارټ ټایم دی، دې ته ویلی شي شارټ ټایم کوم ډیزاین کې ته راولئ دې ډیزاین کې. دا وګوره شارټ ټایم به دې ډیزاین کې راځي، لانګ ټایم کوم ډیزاین کې راولئ لانګ ټایم دې ډیزاین کې. فرست ډے آف د ویک کا مطلب دا دی چې ستاسو چټي په کومه ورځ ده، مخکې ورځ دې ځای نه سلیکټ کړئ. کله سنډے پر ورځ هم چټي سنډے والی، بعضې داسې ملکونه شته چې په هغې کې فرایډے پر ورځ چټي نه هغې به څه اخلي؟ فرایډے به اخلي. دې ځای پر خو مسله نشته که نه. ایډیشنل سیټنګ به ګوره بعد کې زموږ ټاپک دا ایکسل سره لینک کي ښه دا ایډیشنل سیټنګ چې کوم دی. لکه دلته وګورئ ډیسیمل سیمبل چې کوم دی، ډیسیمل سیمبل کوم ډیزاین کې راځي؟ اشاري دې ډیزاین کې راځي که نه ډاټ چې کوم دی. اوس که ته یې چې زما دا دې ډیزاین کې خوښ نه شو بیا دلته یو بل ډیزاین ته ورکړئ، دلته هم کاما ساین کې راځي کاما والا ورکړئ. یا ډیسیمل نه بعد تاسو وګورئ څو ډیجټ راځي 2. که موږ ایکسل ته لاړ شو دې ځای کې زه ایکسل والم او دلته ما سره څه نمبرز راغلي لکه دې شکل کې دا وګورئ دا د امپلای سیلري شو. اوس په دې باندې زه څه کوم څه ډیسیمل نمبر چې کوم دی اپلای کوم یا دا فارمیټ د دې چینج کوم. اوس که موږ دلته کلیک کړو نمبر ته لاړ شو او په دې نمبر کې زه دلته راشم ګورئ نمبر ډیزاین والم یا یو بل ډیزاین په دې باندې اپلای کوم. نو تاسو وګورئ د اشاري چې کوم دی دا به مو سره راشي او دې غاړه د 2 چې کوم دی دا به مو سره راشي. خیال هم دی اوکې که دا وایي دا ډاټ او دې نه بعد 2 که ته چې 2 زما نه دی پکار، ډاټ په ځای څه پکار دی تاله دلته هم ډاټ په ځای دا ساین راځي دا کاما او 2 نه دلته 4 راځي اپلای کا. دې نه بعد اوکې نه بعد یو ځل بیا اپلای کا. اوس دا ایکسل چې کوم دی ختم کا دې شکل کې دوباره دلته راشه بیا ایکسل کولاو کا. بعض وخت ګوره که سیسټم نه ریسټارټ کېدل غوښتل نو سیسټم به ولې ریسټارټ کوئ ښه چې کوم چې بغیر د ریسټارټ اپلای کېږي که نه. دا سلیکټ کړئ دې شکل کې نمبر فارمیټ ته لاړ شئ نمبر والی اوکې کوئ. وګورئ کامه راله خو هغه زیروګان چې کوم دی مخکې شانې ټو راله خیال هم دی. نو د زیروګانو دپاره به څه کوئ چې دا زیرو تاسو دوباره زیاتوئ نو دې دپاره سیسټم چې کوم دی دی ریسټارټ دی ښه دا چې کوم دی. دې نه بعد وګورئ بل دا کرنسي ګوره زموږ ډېر کار به د کرنسي سره وي. دا کرنسي اصل کې ویلی څه ته شي که تاسو دا ټول ایکسل داسې چاڼ په چاڼ وګورئ نو تاسو به دلته پاکستاني روپیز چې کوم دی RS ته پیدا نه کوي.
لکه اوس کته چې په دې باندې RS فارمیټ لګوم نو کته ټول ایکسل دا څه واړه راوړل نه دي چې RS پته پیدا نه کی نو کته چرته RS لګي نو RS د پاره و چرته دی اډیشنل دا او دلته ورشه ګوري کرنسی او کرنسی کې دا ډالر سین غاړه دلته به RS اپلای به کې هغه نه بعد به اوکے کې یو ځل به اپلای کوس ایکسل د چک کا او دغه بعد کرنسی فارمیټ دی اپلای کا نو تاسو به RS کوم دا کوئی نه په دې باندې کته چې RS زمانه د پکار دلته ماته څه پکار دی ډالر ساين پکار دی به ډالر ساين والای اپلای کوي اوکے کې به وتا سره د ډالر ساين راځي او RS کې ډالر ساين یا ګوره یو کس ته هغه دغه ځای کې دا AMPM زمانه د پکار دی AMPM په ځمانه د خپل نوم راولم نو کوم دل دراشو دا سټینګز دوباره لګ چینج کوم دا AMPM په کې راشي دا شارټ ټایم شو کنه اپلای کوي دا لانګ ټایم هم لګ چینج کوي اپلای ورته دا AM دی کنه ورته دا AM زمونږ نه پکار نو کتا چې چرته دا AM یا PM په ځای باندې خپل نوم راواله نو ټایم دا ولر شي او دا ټایم فارمیټ کې ګوره دلته چې کوم لیکلي دا AM سیمبلز دا به ختم کې دې په ځای باندې راشه خپل نوم ولګه اپلای کې نه ګوره دا تاسو نوم راځي او کته چې نن ماته څه پکار واپس AM پکار نه AM کا دا AM مو راځي خدینا بعد راشه لوکیشن دا لوکیشن کې بده کې څو کې لوکیشن سلیکټ کړو کوم ځای سافټویر یونایټډ سټیټس سافټویر د موږ هم د یونایټډ سټیټس کوم نه سلیکټ کړو کیبورډ اینڈ لینګویج تلاړ شي چینج کیبورډ وزر ته میرا مال د پښتو ضرورت پیدا کیږي یا موږ د اردو ضرورت پیدا کیږي زه ام اس ورډ کې لیکل کوم یا یو لیټر ټایپ کوم او دا لیټر چې کوم د اردو کې ټایپ کوم نو دې ځکه خو ګوره ما سره اردو نشته دا یو انګلیش ته یا پښتو را سره نشته کته سودا سره مختلف قسم زبانونه راوالای نو کیبورډ اینڈ لینګویج باندې وکړه کله نه بعد چینج کیبورډ بدل ډور پسې راشه جنرال دی جنرال کې وګوره فل حال ما سره د یو زبان چې کوم د انسټال لکه دویم زبان انسټال اډ باندې کلیک کوم زبان انسټال پښتو نو ګوره کزه پی پریس کوم پښتو په خپل راځي دلته دا پلس ساين دی کنه په دې به یو کلیک کې نه بعد کیبورډ باندې به کلیک دا پښتو بوله چک کې اوکے کا اپلای کا او دلته اوس راشه نه بعد یې هغه کا پښتو رااله او دا چې کوم دی رائټ سایډ ته چینج کړو دې ځکه رائټ کوي اوس تاسو پښتو مشکولي کړه غواړئ د شکل کې تاسو پښتو مشکولي کوم دی هم لیکل شي اوس کته چې ما ته اردو په کار ده نو به اردو لپاره دوباره دلته راشه چینج کیبورډ باندې کلیک کا اډ باندې کلیک کا او لاندې وګورئ یو کې چرته اردو به پراته دی چې اردو وګورئ کوم ځای کې دا دی نو دلته کلیک کوي کیبورډ باندې کلیک کوي اردو والے اوکے کوي اپلای کوي اوکے کوي اوسه چیک کوي ورته تاسو ورول ته اردو راغلی دا چې څه په کې لیکي لیکا حدیث پر کوم مسله نشته دا اوس مسله دل دراله ګره پښتو خو سیده مارا وستا ومال اوس د پښتو د کیبورډ پته نه لګي چې الف کم ځای کې دی به کم ځای کې دی نو دا به تاسو څنګه معلوموي کیبورډ بول د شکل کې سلیکټ دا پښتو دنه بعد پراپرټیز باندې بدل کړه دا ورته مکمل کیبورډ دی کدی ځل تاسو دې په کیبورډ باندې نه پويږئ نو وینډو آر بٹن پریس کړئ دلته ولګي او اس کې او او اس کې نه بعد دلته ور انګلیش ته انګلیش چینج کا پښتو ہوتا اوس وګوره ټولې درکړه کیپس لاک نه دی غاړه څخه بٹن دا مطلب اے نو اے چې کوم دې شین دی کچرته شفت بٹن سره پریس شي نه به وته څه جوړ شي دا دې بس داخل شو دا بل چې کوم دی اس سین دی که شفت سره پریس نه به وته څه جوړ شي وایي په دې معنی همداسې دا ټول په دې شکل کې زده کوي او کدا سم نشي زده کولای دا ټول نه آسانه طریقې دا چې تاسو یې مسور ته لاړ شئ پن کاپې براوالای کاپې بزان د مخ ته کې اے بٹن به یو ځل پریس کړئ اے څه دی لکه دې شکل کې مطلب اے مطلب اردو نه پښتو والے اوس اے مونږ سره څه شو اے مونږ سره ګورې شین دی دا ځان سره ته ولیکه اے شین صحیح شو اوس که شفت سره اے پریس شي نو به وګورئ کوئی دې په دې معنی به سره شفت اے نو دې سره به ولیکه چې همداسې ټول کیبورډ بچ کړئ نه بعد یو 2-3 ورځې سختي په لکه دغه کې ټایپینګ باندې هغه نه بعد چې کله په مختص شي نو به تاسو لسه کې هم د پښتو اردو بل خوندر کې باقي انګلیش ته باندې ځي خو یو خبره پدې کې بل هم د خبازه کسان چې کوم دي کچرته صرف پښتو باندې کار کوي غلط د انګلیش ټایپینګ څخه کوم د لک سخت شي
ځکه پښتو او انګلیش کې ډېر زیات فرق دی او چې کوم کسان د اردو ټایپینګ کوي هغه به پښتو لیکلو کې لږه مسئله نو تاسو داسې کوئ چې په دواړو زبانونو باندې روزانه پریکټس کوئ که 10 غنټې یا 10 منټه په هغې کوئ نو 10 منټه په دې کوئ دا به دواړو کې لږه مسله نه وي نو بیا هم ګوتې څنګه برابر وي ادې نه بعد وګورئ بل پکې څه دی لینګویج بار دی اوس لینګویج بار اصل کې دی ان ته ویل شي دا چې کوم دی اوس کته چې دا لینګویج بار زمانه دی پکار یا دی ډیزاین کې مې پکار دی دا نو الله اوس اپلای کړه وګورئ دا لینګویج بار وتا سره دی ډیزاین کړه دی ډیزاین کنه دی ډیزاین کې پکار دی دا ای ان شیپ کې دا وګورئ ای ان شیپ کړه لکه ته بالکل ختمه هډن کدا ور هډن شو دا هډن چې تو بخای دنه بعد اپلای کړه اوس وګورئ هډن وایي په دې باندې چې کوم ډیزاین کې راولې ستاسو فقط show the language bar as transfer when inactive چې کوم نه دا دی آپشن سره کار کوي تاسو په دا آپشن سلیکټ کړئ اوس وګورئ دا لینګویج بار خاصی تاسو ته شو کیږي کدا آپشن ولا چې کوم اپلای کوم دا لینګویج بار چې کوم نه دا به حلقه شیپ راځي کلام دې دا وګورئ لکه حلقه شو که چیک ته اغاړو به 32 شیپ راځي شو اډیشنل نه مطلب دا وګورئ دا آپشن چې کوم نه دا دې سره کار کوي پہله تاسو دا چیک کړئ دلته ای ان رالو اوس کته چې ای ان سره ما سره اضافه آپشن هم پکار دی مونږ لا نو دا ول چې کدا وګوره ای ان سره اضافه آپشن هم راشه که چیک ته اغاړو کو بیا باندې راځي دا آپشن چې کوم دی دا دې سره کار کوي پہله تاسو دا سلیکټ کړئ نو دا وګوره دا ټایټل بار دا ټایټل چې کوم دی دا ټول ټیپ چې کوم دی بخلا ټول ټیپ رالو اوس کته چې ما ته صرف ای ان پکار دی دا باقی چې نور څومره لیکل کړي انګلیش نارت سټیټ وغیرہ نه دی پکار نه دی نه چې کا غاړو کې اپلای کړه وګوره صرف ای ان بدل کې او کته ټول راولې دا ول چې ټول راځي ا دې ډیزاین کې پکار دی دا والے ایڈوانس کی سیټینګ دی ایڈوانس کی سیټینګ دا مطلب دا چې تاسو انفارمیشن اغسته شي یو کس دا غوځه باز وخت په انګلیش باندې لیکل کوم نو موږ به څه دلته بار بار کلیکو دی چې نه انګلیش وخت په انګلیش کې لیکل سٹارټ کړ به پښتو د ضرورت پیدا کیږي نو به وځه دلته کلیکوم پښتو او دنه 10 یو شارټکټ ما ته جوړ کړ چې په خپل پاغه پرس کوم د انګلیش نه پښتو پښتو نه اردو اردو نه واپس انګلیش ته چینج کیږي نو به دلته راشي یو شارټکټ پښتا و لیفت پلس آلت او لیفت پلس شفت کوم تاسو پریس کړئ دا زبان په خپل چینج کیږي وردا لیفت آلت دا شفت پریس کړئ چینج کیږي کنه پښتو شو کنه ګوره به چک کړئ اردو شو ته به ز پریس کوم دا وګورئ انګلیش شو اوس کته چې نه ما د لیفت آل لیفت شفت لک سخت دی نو به چینج کی سیکوینس باندې کلیک وتا والا کنټرول پلس شفت اوکے کوي اپلای کوسو غوړي کنټرول شفت پریس کړه او په خپل چینج کیږي پښتو اردو انګلیش کوم له تاسو راواله نو نه ده پکار دا سیټینګ میټینګ مګل تراشه ګوره دا ټول زبون نه دی ریموو قدام نه پکار دام نه پکار اپلای کوم دا یو انګلیش پکار یو انګلیش پکار دی انسټال ان انسټال ویلې څه شي بعض داسې لینګویج چې هغه دلته نه اوس کته چرته لینګویج انسټال نه دي نه لینګویج انسټال ولې څنګه دا مکه لینګویج سیټ اپ کوم نه دا برا پیدا کې سی ډي روم به سی ډي چې کوم نه سی ډي روم کې به کې انسټال باندې وکړي کې او دا نه بعد بسو چې خپل سی ډي روم ته کوم نه سلیکټ کې نیکسټ آپشن نشي اور پسې وګورئ سنس سنټر چې کوم نه داس تاسو کار کوي نتورک کې اوس په نتورک باندې تاسو څومره فایل نه شیر کړی دی یا د ریسیو کړی دا ټول په اړه کې مکمل انفارمیشن که تاسو غوښتل غواړئ دې نه غوښتئ شي خدا به اعلی کار کوي چې کله تاسو سره نتورک موجود دی فلحال ما سره نتورک کوم دی نشته وینډوز اپډیټ نه مطلب دا دی که تاسو چې خپل وینډو اپډیټ کوئ نو په دې باندې یو کلیک کوئ انټرنیټ د سره دا ورته مکمل وینډوز کوم دی اپډیټ اټو پلی تاسو ویلې دا تاسو ویلې دي کنه سی ډي په خپل پلی کو ډي وی ډي په خپل پلی کو مکه خبرې دي کریډیشنل مینیجر ګوره دا چې کوم نتورک سره کار کوي په دې باندې پریکټیکل کار نه کیږي ډیوایس مینیجر تاسو ویلې دي کلیک کوي په دې باندې دا ګوره سی ډي روم هاډ کا موږ ورته چا تم تر زویا مرګرم بار بار راځي تاسو په سی ډي روم باندې فلمونه ګوري د دې ځنه تاسو انیبل یا ډیسیبل کولای شئ دا ویلې دي کنه دا آپشن سی ډي روم نه بعد وګوره فولډر آپشن چې کوم دا بل ان شاء الله سبا له خیر ویم ته پدې کې کار ډیر زیات دی نه مخکې انډیکس آپشن دی اوس انډیکس آپشن ویلې څه ته شي کتا څه چرته د خپل سیستم په اړه کې انفارمیشن اغستل غواړي یا د خپل سیستم دا فولډر فایلونه چک کول غواړي چې ما په سیستم کې ټوټل څومره فایلونه څومره فولډر دي نو انډیکس سره کار کولای شي کلیک کړئ دلته وګوره ما تاسو 462 چې کوم نستا موجوده فایلونه فولډر دي ضرورت نه ته نورم چک دا ډرایو نمبر پسې چک کا موډیفای کا دا اف ډرایو هم چک کا ډیم چک کا دا نورم پسې چک کا به راته ریزلټ راکړه چې زموږ ټوټل ډرایو څومره دا وګوره سرچ یې شروع کړو 472 ته خبره لاړه دا بس نورم هم داسې زیاتېږي وګوره نور اضافه کیږي دلته صبر وکړئ مکمل معلومات کوم دي
تاسو د فایلونو فولډر په باره کې تاسو ته درکړي میل انټرنیټ سره کار کوي فلحال انټرنیټ نشته دی پیرنټل کنټرول کې لکار سبا خیر کوم ان شاء الله کده الله رضا وا پاور آپشن میں دل ویلې دی یو منټ بعد ډسپلی بند کا 2 منټه بعد دا ویلې دی کنه یا دا بٹن کم ایکشن اپلای کې ګور دا مې کم ځای کې ویل سکرین سیور کې بس تاسو یاد دی پاور آپشن دا دی کنه دا مې لدی ځای کې ویل یادم دیو کنه کاری ته پکې کنفیوز دی بس صحیح دی چې پکې کنفیوز نه ویلې مې ده یو آپشن مې دل نه دی پرېخه ټول مې دل ویل ک بین تاسو په زړه کې شک چې دا نه دی ویل شي چې دا کوم دل ما پرې خو دا نو چې کې کوي دوباره دل به کار کو ریموټ ډیسکټاپ کنیکشن کار سره ګوره خد ریموټ ډیسکټاپ ډیر زبردست آپشن دی دا تاسو نتورک موجود دی خو دلته وردا چې کومه خېخ آپشن دی دا ټول نتورک سره دی خو دلته ور نتورک موجود دی زبردست یم چې په افیس کې یو سیستم دی په هغه سیستم کې زمونږ یو فایل پروت دی او تاسو ماته چې دا فایل ماته پکار دی زه غواړم چې هغه فایل دلته راولم بغیر د یو اس بي بغیر د میموري کارت هغه فایل به موږ دلته څنګه راولو یا موږ دلته کلاس سکلو سره صرف چې زما په سیستم کې ایم اس ورډ نه انسټالیږي ایکسل نه انسټالیږي نو تاسو د ریموټ ډیسکټاپ کنیکشن په تروم باندې د هغه مکمل ډیسکټاپ چې کوم دی هغه ستې شي او دلته پکې کار کولای شي لکه زه وایم چې د سره چې کوم سیستم پروت دی افیس کې هغه کې ډیر یو امپورټنت فایل پروت دی هغه فایل ز دلته راولم نو هغه فایل به موږ څنګه راولو د ریموټ ډیسکټاپ کنیکشن په تروم باندې کا نتورک موجود دی دلته به کلیک کړئ سیټ اپ نیو کنیکشن باندې به کلیک کړئ دین بعد بدل دراشه د خپل سرور نوم به ټایپ کړئ چې تاسو سرور څه نوم دی api.com دنه بعد به نیکسټ کړئ چې نیکسټ کړئ نو دې ځای کې تاسو سره یو دوه باکس راشي یو کې ویل کلی یوزر نیم بلکې ویل کلی پاسورډ یوزر نیم په مطلب پته ګوره خاص کله ته سرور جوړه تر بده ټول سیستم په پته چې دی یوزر سره دی دې سره دا غیر سره نو یوزر نیم کې وداغه سیستم یوزر نیم ورکړه دا یوزر نیم د اسف تاسو اسف ورکړو پاسورډ داغه د سیستم سره مطلب داغه د سیستم پاسورډ د خان تاسو خان ورکړو دنه بعد به کنیکټ کو نوم باندې آپشن دلته لاندې په دې کنیکټ به کلیک کړئ چې کله تاسو په کنیکټ کلیک کړئ هغه ته یو میسج دلته لاړ شي ایکسپټ ریجیکټ هغه چر داغه میسج ایکسپټ کی نو داغه مکمل ډیسکټاپ په دې شکل کې تعالی راشي دا ټول داغه ډیسکټاپ په دې شکل کې تعالی کولای شي ستا خپل ډیسکټاپ په چرته لاړ شي دا به داسې مینیمایز لاندې به وګورئ چې هغه د وینډو په شان دی هغه بل تاسو شو کیږي هغه به صرف دلته دا لاک سکرین نه ده هغه به دا شی شو کیږي اوس ته داغه په ډیسکټاپ کې چې په کوم ډرایو کې ستا فایل دی اما کا ډرایو نه لاړ شه دا په ټول داسې چې دا داغه ډیسکټاپ دی چې څنګه دلته ګوره مال ښکاري د خپل ډیسکټاپ داغه ډیسکټاپ هم ته سمات ښکاري نو دلته به کلیک کوي په کمپیوټر باندې داغه ډرایو کې چې څومره ډیټا له ټوله به کاپي کوي دلته وراشه د خپل ډیسکټاپ په دې شکل کې کولاو کې پاغه کې خپل ډرایوونه کې به پیسټ کوي چې کله کار مکمل شو نو بیا وداس یو درې بٹن امرازي په دې درو بٹن کې په یو بٹن باندې کلیک اغله به خپل ډیسکټاپ شو شي طالب خپل ډیسکټاپ شو شي دا د ډیسکټاپ کنیکشن کار دی ځکه ان شاء الله ژوند د نتورک سیټ اپ برابر شنو په دې ټول د ان شاء الله بیا پریکټیکل کار کومه او نتورک چې کوم دی زده کوي نتورک ډیر زبردست فیلډ دی ډیر خوږ فیلډ دی ډیر آسان هم دی د ګندو نه آسان دی خو کار ډیر امپورټنت کار دی پیسې هم پکې ډیر راځي زده کوي ولکه پیسې په لګي تقریبا 10-12 په یو معنی لکه څلور 15 شپږ وسو پیری لکه د نتورک په یو معنی 12-13 او ټیچرانو ډیپند کوي کنه چې کوم ټیچر هغه زیات دی کوم چې بیکار ټیچر هغه کم نه اخلي نو د ان ار کې کوم ټیچر دی دلته او کارګر کې کوم پسند دي نو دې ډېر خټیچ کوي نو دا د ګوره ریموټ ډیسکټاپ سیستم دا مطلب دا چې تاسو خپل سیستم په اړه کې انفارمیشن غوښتل غواړئ دا ګوره مکمل انفارمیشن کله دې نه اضافه نور انفارمیشن غوښتل غواړئ نو کنټرول وینډو پلس آر دلته بولی کې چې ډي ایکس ډي آی ای جی او انټر وایي کې مطلب نور انفارمیشن دی دا ګوره ټول انفارمیشن دا سیستم په اړه کې انفارمیشن شو دا سره کوم ریم دی دا ټول انفارمیشن دی دا ګوره دې سره پورې ډسپلی په اړه کې انفارمیشن غوښتل غواړي ساوند په اړه کې انفارمیشن غوښتل غواړي انپوټ ډیوایس په اړه کې انفارمیشن غوښتل غواړي دا ګوره څه شي دا ډسپلی کې دا وی جی دا ټول وی جی دا وی جی دا چې کوم دی ګوره دا کرنٹ ډسپلی موډ دی ستا اوس فلحال تاسو سره کومه ډسپلی سلړ دا 1024 مطلب دا چې دې ځې پورې دا خاص صحیح سپورټ کولای شي دا 32 ګوره کوم سره دا وینډو چې کوم دي دا نن سبا دوه شکلونه کې راځي یو 32 کې راځي یو 64 کې راځي 32 چې کوم دی دا موږ چې کوم تاسو استعمالو دا 32 بایټ دا لکه مطلب دا چې دا لکه هلکا فل کوي سیستم ډیر نه هیوی کوي
هم دک 64 چې کوم د دام دی پایډ کې راځي 64 چې کوم دا په نسبت د 32 چې کوم دی دا لکه هیوی دا د ګرافیک چې کوم دی دا ډیر زیات مضبوط دی باقي فنکشنز هم دا فنکشنز خو ګرافیک لږ ډیر زیات مضبوط دی صحیح نو 64 دا باز سیستم چې 5 جی بی ریم د سره نه یا د 3 جی بی نه سره ریم زیات نه نو 64 چلول ډیر سخت کار دی دلته به انسټال کې په 2 جی بی ریم کې نو به چې کله یو کمانډ اپلای کړي نو 15 منټه بول انتظار کوي دا کمانډ په دې باندې اپلای شي نو لکه هیوی دا کله نه بعد وګوره سیستم ختم شو وینډوز کارت سپیس ته ویل شي اوس وینډوز کارت سپیس کوم د اصل کې خلک استعمالي د ویب سټ لپاره تاسو به دا ویب سټ کتلی کنه ګوګل دی دا نور ویب سټ دي مختلف قسم ویب سټ دي اوس تا یو کاروبار د موږ بداسو چې ستاسو د کالینو کاروبار دی یا کوم بل یو بزنس دی او ته په دې بزنس کې څه کې سب مال چې کوم د آنلاین پرچیز کې یا آنلاین چې کوم د سیل کې نو یو کس تاسو سره ډیلینګ کوي نو هغه له څنګه پته لګي چې تاسو سایت ته خو صحیح دی لاړ دی ځین انفارمیشن واسه چې په دې سایت باندې دا آیټم ملاوي چې تاسو سایت ته لاړو اوس تاسو په سایت باندې چې آیټم سرچ کړئ یو آیټم یې خوښ شو نو هغه اوس غواړي چې تاسو سره ډیلینګ وکړي مطلب دا آیټم تا نه پرچیز کړي نو अब کوم ځای ته چې داستا آیټم پرچیز کړي داستا پرسنل ډیټا هغه وګوري داستا انفارمیشن هغه وګوري چې راځه د سره په کوم نمبر باندې کانټیکټ وکم چې دا آیټم ته والم نو وینډوز کارت سپیس کې تاسو خپل پرسنل انفارمیشن چې کوم دا ورکولای شئ خو چې کله دلته تاسو انفارمیشن ورکړئ نو دا به د HTML په ترو باندې یا د ډریم ویور په ترو باندې یا د HTML په ترو باندې یا CSS په ترو باندې چې کله تاسو ویب سټ جوړوي نو الته به اپلوډ کوئ HTML DHTML چې کوم نه تاسو په سیکنډ سیمستر کې راځي ان شاء الله HTML DHTML او CSS چې کوم دی دا که چېرته ژوند ان شاء الله دا هم درلو کوم چې ویب سټ څنګه جوړیږي او بیا هغه باندې یو فایل څنګه اپلوډ کیږي نو د سیکنډ سیمستر کې ګورو دلته راشه اډ کارت کې کوم قسم کارت سپیس جوړه پرسنل دلته راشه ستاسو څه کاروبار د کارت نوم دې څه جوړته چې API لپاره جوړوم پکچر دلته راشه پکچر روچت کې کوم پکچر شو دا پکچر دا کاروبار د چا د اسف د لاست نیم څه دی علي دی ایمیل ایڈریس یې څه دی asif_ali @yahoo.com स्टेट कम जाके पाते कहिएगी फेसबुक का मतलब पाते कहिएगी सिटी से कम पेशावर बाकी दी शक्ल के टोल फेल करने स्टेट से कम देखती थी कैश और पेशावर पल कम कोड दे 25,000 दे कंट्री से कम दे पाकिस्तान दे होम फोन नंबर दा दे अंदर दराश बल नंबर दा दे अगर मोबाइल नंबर दा दे डेट ऑफ बर्थ पर कम तारीख माने दा सब पैदा शवे दे मेल दे फीमेल दे दाम अल्लाह का स्पेशल दे वेबसाइट www.api.edu.com वेबसाइट से देना बाद सेव कई सेव ना बाद दा खत्म के अगर ना बाद दा से बेटा दोबारा द HTML पत्रु मान द कोडिंग पत्रु मान दा जब अपलोड कवल से दा यो सो ऑप्शन है सिर्फ कंट्रोल पैनल के स्टॉक फोल्डर ऑप्शन पार्टीशन पैरेंट एंड कंट्रोल मोर एंड चेक पे जो कम ऑप्शन है स्पीच पाते या खदा ग्रे ऑप्शन है पार्टीशन मेल को इंटरनेट सरा कार करते दाने वेली दे कना एडमिनिस्ट्रेटिव टूल्स कंप्यूटर मैनेजमेंट का नो वेले यूजर में जो जोड़ करो लगा इम्पेज पे जब मैं GIF का चेंज किया कागल दराशे को लगा दा पिक्चर शो मासरा फोटोशॉप दा बराशे पिक्चर बदरा उच्चर पे कम फॉर्मेट दे JPG फॉर्मेट पिक्चर दे सही दे नो फाइल सेवेज का कम जाके डेस्कटॉप में कम फॉर्मेट के सेव के दा टोल फॉर्मेट में दे GIF के में सेव देना बाद ओके का देना बाद दा खत्म का दा पिक्चर GIF के कारदार जब इंटरनेट पर फॉर्मेट को खोला ये हमेशा बल वापस जा अरे सज्जा बिल प्रोसेस का करे अगले तरीके बिल में प्रोसेस किया अच्छा मास्टर मतलब द पेन जो पिक्चर पेन बन करे बदली बांधे तो विंडो व्यूअर वाले पे कागो खुदा का दे अगर एक्सटेंशन कहता को बे दे एक्सटेंशन कार लगा मतलब द JPG पिक्चर ही बना दा उसके सब पदी माने क्लिक कोम दा और दे शक्ल कम से कम देगी फोटो विंडोज फोटो वेवर कतरे दे एक्सटेंशन चेंज करनो कंट्रोल पैनल डिफॉल्ट प्रोग्राम और जब डिफॉल्ट अलर्ट से और दे जाके एक्सटेंशन उसका तो चला दे हमेशा पेंट के खुलावे के पेंट वाला वाला दाश चूज का और दे जाके JPG जो कम में दावा चेक करना दावा चेक के सेव करके सेव ना बाद भाई ओके जो जिसमें JPG पिक्चर है डाटो बता सर पसंद के खुलावे की पेंट के
صحیح شو که واپس دې صحیح کې دا دویم آپشن وسره دی چې دې په کلیک دا څه کوو د پینټ ته چینج کا کمپل ځای ته چینج کړه هغه هم چینج کولی نو دلته جی پی جی ته وسلاړ شه دا جی پی جی چې کوم دا واپس برابر کړي دا چینج کا او دې کې ډنډ سکوټ ورکړه اوکے او کلوز